وی د رښتې د پاره وظیفه او د اولاد د پاره را له وظیفه مولانا محمد عمر پالنپوری رحمت الله علیه یو کس ورله خط راولېږ وی رښته مې نه کېږي چې چېرته رښته ولېږو نو اول میلاویږي نو چې میلاو شي څه مسله پکې جوړه شي رښته مې ونه شي نو تاسو راله څه وظیفه راکوئ نو مولانا محمد عمر پالنپوری رحمت الله علیه ورته دا خط په جواب کې پنځه خبرې ولیکلې وی د دې خیال وساته وی یو کثرت سره استغفار وایه استغفار ډیر ډیر وایه او دویم روزانه 500 مرتبه یا جامع وایه دا ځان له معمول جوړ کا او دریم سورت احزاب ولیکا او دا کور کې وساته او سلورم د خپل محلي مسجد جارو کا وداګي د صفای خیال ساته نو د دې په برکت بدر الله کور والم در کی او کور والا بستا خدمت هم کستا خادم بمی او پینزه می ورته دو ویلی کته داسی غواړی چې ماته داسی کور والا می لوشی چې مکمل د ایبونو نه پاکی نو بیا صبر کو داسی خز دنیا کې نه ملاوی کی جنت ته صبر کو غبر الله جنت کې در کی دا ورته پینزه خبره خط کې لیکلی و نو درشتې د پاره کثرت سره استغفار 500 مرتبه روزانه یا جامعو او دریم سور احزاب اولی که کور که زن سرکی دا او د خپل محلی د مسجد خدمت که و پاگی که جارو وخوا تاسو د خپل مدرسی خدمت که وی مسجد خدمت که وی دا غی دا صفحی خیال ساته او بی پا که دام لیکیو چه دا کمی زنانا رشته نکیگی نو دا غوی دا پار ممدا عمل دی کسرت سر استغفار 500 مرتبه یا جامعو او سورت احزاب اولی که و غزان سر کور که او ساته او بیا مسجد ته خود بیت لین شي زنانه نو دا زنانه دی خپل رور لیگی او مسجد کې دی جارو وي او دی خور ته دی دعا کوي الله به خیر رشته ورکي او د اولاد د پاره شان ورشا کشمیری رحمت الله علی یو ډیر لوی عالم تیر شوی په دی بخاری شریف شر هم لیکلی دی هغه لیکلی چې د چا نارینه اولاد نی د دریو خبرو خیال دی وساتي اول خو دی سوال د الله نه کوي زمونږ ستاسو د ټولو خالق مالک رازق رب معبود حاجت روا مشکل کوشا دا څوک دی د الله دی مشرق مغرب شمال جنوب ځمکه اسمان نور سپوږمۍ ستوري غرونه دریابونه انسانان پیریان فرشتې ورځ شپه یخنی ګرمي خزان بهار عزت ذلت مرګ ژوند مالداری غریبي دار څه چا پیدا کړی الله مونږ تاسو ټول د الله محتاجی مونږ هم الله پیدا کړی نو لومبی سوال به د الله نه کې او دا د پیغمبرانو طریقه ده ابراهیم علیه السلام په بوډاوالي کې سوال وکړ ربي هب لي من الصالحين یا الله نیک اولاد راکي کلم چې دا اولاد سوال کوي نو دا پکې وای یا الله نیک اولاد راکي قران کې د مؤمنانو صفات الله بیان کړي په کې یو صفت دا دی والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما یا الله زمونږ بیبیانی زمونږ بچی زمونږ د سترګو د زړه اخوالی جوړ کې د متقیانو امامانی جوړ کې نو د نیک اولاد سوال به د الله نه کو ابراهیم علیه السلام سوال وکړه دعا یې وکړه د بوډاوالي په وخت کې الله ورله دوه زامن ورکړه الحمدلله الذي وهب لي على الكبر اسماعیل و اسحاق ان ربي لسمیع الدعاء ټول تعریفونه هغه الله لره دي چې مالې بوډاوالي کې دوه زامن ډاکټر اسماعیل علیه السلام او اسحاق علیه السلام د پلار دعا و چې نیک اولاد راکي د اسحاق علیه السلام په اولاد کې په زرګونو پیغمبران پیدا شو او د اسماعیل علیه السلام په 44 واپس کې الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کړ نو بچی مونږ تاسو له الله راکې یهب لمن یشاء اناسا چاته خو غشلونه ورکي و یهب لمن یشاء الذکورا چاله زامن ورکي او یو زوجهم ذکران و اناسا چاله لونه زامن دوانه ورکي و یجل من یشاء وقیمه چاله یوم ورنه زکریا علیہ السلام دعا وکړه رب لا تذرنی فردا و انت خیر الوارثین یا الله مال اولاد راکې ربی هب لی من لدنک ذریه طیبه انک سمیع الدعاء یا الله مال پاک اولاد راکی ربی انی وهن العظم واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک ربی شقیا یا الله ډو کې مزاړ شو وخت می سپین شو بوډاوالی حالت ته خو بچی می نشتا زستان نو امید نیم الله مال بچی راکی فاستجبنا له ووهبنا له یحیی الله دعا قبول کړه
او زکریا علیہ السلام له په بوډاوالی کې الله بچی ورکو نومې ورلکی خود یحیا علیہ السلام. نړومبی سوال شان ورشا کشمیری رحمت الله علیه کې د الله نه کوي الله نه دعا غواړي نو رب هب لی من الصالحین او رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. دا د پیغمبرانو دعاګانې د اولاد لپاره معمولی جوړ کې روزانه یو وخت مقرر کې سلسله دا دعا غواړي خزه خاوند د دوانه دا غواړي او کدا سې نشي کولی نو د هر موز نه پس درې ځل پابندۍ سره دا وایي. او دویم هغوی لیکلي چې د کمې زنانه امیدي چې الله اولاد ورکوي نو دا سورې یوسف د دولسمې سپارې اخري پاو د دیارلسمې سپارې ړومبنۍ پاو دا به ولیکي او دا به ورته په غاړه کوي. او دریم دا چې ښځه خاوند به دا مسممه اراده وکړي که الله زوی راکړه نو موږ به ورله نوم محمد دو نو الله به ورله زوی ورکړي. نو د محمد فضایل خو تاسو واورېدل چې د محمد د نوم ډیر فضایل دي. الله دوه قسم خوړلي چې د چا نوم محمد او احمد د جهنم د اور سزا به نه ورکوم. و عزتي و جلالي لا اعذب احدا تسمى باسمك يا محمد في النار. او یو حدیث کې راځي د یو کس نوم به محمد دي د الله عدالت کې به پیش شي الله به دې ته پوه شو کې بنده دا دومره نافرماني نوم دی محمد دی دی به د شرم د وجې نه صرف کته کی الله به تو فرمی ماله خو نن شرم او حیا راځي چې نوم دی محمد دی او زه جهنم ته واچوم زه دې نوم د برکت مې وبخلې او زه جنت. او حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمای میدان محشر کې به اعلان شي قم یا محمد صلی الله علیه وسلم اے محمد علیه السلام پاسه. نو یواز به ما ته وشي خو چا نوم محمد ټول به ودرېږي. وی الله به وفرمی چې دا ما خو آواز خپل محبوب پیغمبر ته وکړه تاسو ولې ودرېدی وی تاسو به سرونه ښکته کوئ خو د الله د ذات نه امید دی چې زما په نوم باندې څوک پاسي هغه بیا دوباره به نه کینی به ما سره یو ځای جنت ته ځي. نو نیت وکړو چې بچیلی به محمد نوم د خدای کې به یو احتیاط بل کوم. عمر رضی الله عنه چې خلیفه شو نو ده به خلک د محمد نوم ایښودو نه منع کول وی بچوله به محمد نوم نږدی اولی به نک دی وی تاسو بچی د نوم محمد کی دی بیا خیال نه ساتي بیا د بی در نه کی دی اذا سميتم الولد محمد فاكرموا له ووسعوا له في المجلس. حدیث کی راضی دی چام چې بچی له محمد نوم کی خود نو دا پلار بده دی بچی ادب او احترام کی او چې مجلس تراشی نو پلار به ورته زیم پری دی خیال به ساتي ځکه محمد نوم دی دی قدر بکی دا بچی چې در نسو غواړي غبت نه منی کی دا بچی به نه وخی د ته به بدرد نه وي د ته به کنزل وینا نه کی ځکه د دې نوم بې ادبي در نه ونشي. نو که بچی نوم دی محمد دی احمد دی نو بیا به د آداب او خیال ساتو الله دې په دې ټولو خبرو د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.